یا به مخونه د مرګي په لاس تیر وړي په ماشوم توب مې گواره کې دا خوبونه لیدل لارو کوڅو کې مې خپل ارمانونه لیدل د ظالم لاس کې به مې سوري ګریوانونه لیدل د آدم پښو کې مې بلا پراته سرونه لیدل ما ویلې پاسه چې په ویښه زمانه وویني په خپلو سترګو د ظلمونو تماشه وویني او ته اسد بھائی دا به د چا ښایسته لیلا وي مسافر ښکاري راته بې ننګه شه ظلمونه مرور ښکاري او یا به نشان د ازادۍ په تا تره وویني یا به مجبه د قصاب کوړۍ دوه وویني ارمان مې دا دی یو نوې زمانه جوړه شي یو اتحاد یو ورورولي یو قافله جوړه شي یو اتحاد یو ورورولي یو قافله جوړه شي خیر دې که بیا مې کې خبرو کې مقبره جوړه شي او یا به په وینو د اصرار کفر اسره ووینو او یا به مې خونه د مرګي په لاس تېره ووینو دا اوس تاسو دپاره راغې سپیشل تاسو ویل پښتو کې پوچي وکړه چې تر کومه لیونۍ نه وي په عشق کې.